بیا ستاسو لپاره د اختر مناسبات د ځنګړو خبرونو په لړ کې د یو شملور شاعر چې د پکتیا لدنګ د غرو سره لدنګ دنګ غرو سره تړاو لري او په سنۍ وختونو کې دا د شعر لمنه دومره پراخه شوې ده چې ډېری هنرمندان ډېری سنرغاړي کوشش کوي چې د په خوږو شعرونو او خوږو کمپوزونو سره خپل هنر پیاوړی کړي. د نورو لیدونکو ښاغلی ګلغاجان منګل مې مخې ته یا څنګ ته ولاړ دی. په ډېرې مینې سره دا د اختر په مناسبت د مینې ډک قدمونه ورپورته کوم ورځمه او ورته وایم چې ګرانه السلام علیکم، اختر مبارک، عبادت دې قبول، ښه ژوند ولرئ. ویاړم چې تاسو سره مخامخ کور دې ودان وي. څنګه یې ورور جوړ یې؟ تاسو خوشحالي غواړو. څنګه دی نام خدا دې وي؟ منګل صاحب د شملو دغه خوږ واسکټ او دغه دروند د پښتون لباس ډېر خوند کوي. بیا هم مهرباني، ژوندی اوسې. موږ پښتانه یو. وایي زما په دواړو اوږو ناستو پرښتو ولیکوئ، زما په دواړو اوږو ناستو پرښتو ولیکوئ، زما په برخه چې څه لیکوئ په پښتو یې ولیکوئ. ډېره ډېره مننه، ډېر خوندور. د نورو لیدونکو راځو د ښاغلي ګلاجان منګل سره یو څو خبرې کوو، یو څو شعرونه به راته وایي. د اختر په مناسبت به راته ځانګړي رواجونه چې د پکتیا په سیمه کې دلی دلی دي ده ته معلوم دي او دی ورباندې ویاړ کوي، موږ ته به یې راپوګوته کوي. له موږ سره پاتې شئ. د پښتو تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو بیا هم هرکلی درته وایو. موږ هم خوشحاله یو چې تاسو دغه کوچنی اختر په ډېرې مینې سره لمانځئ، په خوږو خوږو میلو کې، خوږو بنډرونو کې. درنو لیدونکو دا د مخکې لکه څنګه یاده کړه، د ښاغلي ګلاجان منګل صاحب سره مخامخ ناست یم. بیا هم دته د کوچنی اختر په مناسبت تبریکي وایم او تمه ده چې دی به خوشحاله وي، خوښ به وي او ستاسو خوشحالي، ستاسو ارامي، ستاسو کلمې هم درنو هیوادوالو هیله ده. سانو سره ګرځېدو بیا موږ ته دومره وخت راکړ چې موږ سره او همدارنګه د پښتو تلویزیون درنو لیدونکو ته خپل خوږې احساسات ور وښیې. مهرباني وکړئ، ستړي مه شئ. بیا هم ستاسو لپاره نیکمرغه اختر غواړو. ژوندی اوسې. تراب صاحب، د تاسو نه هم مننه کو، د پښتو تلویزیون د واړه کارکوونکو نه مننه کو او سلامونه نیکې هیلې ورته وړاندې کوو او د کوچني اختر مبارکي ورته وایو. بیا هیوادوالو ته هغه که په داخل ملک دي که بهر د ملک نه دي، مسافر ورونو ته د کوچني اختر مبارکي او سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوو. خدای دې وکړي چې مسافر زر تر زره د خپلو کورونو سره، د خپلو د مینو سره وصل شي. ډیره مننه ښاغلی منګل، ستاسو ژوند لا هم خوږ اوسېږي. ستاسو له مینې منندوی د درنو لیدونکو په نمایندګۍ، د خپل د دفتر د کارکوونکو په نمایندګۍ زه بیا هم له تاسو نه ډېره ډېره مننه وکړم. ښاغلی منګل صاحب، دا چې اختر دی، زموږ ډېری هیوادوال راوتلي دي، څوک پغمان ته، څوک کرغې ته، څوک په کابل کې پاتې کېږم. د کابل په بېلابېلو خوږو برخو کې چې کولی شي د دوی ملي خوندورې کې څوک د دوستانو کره ځي، څوک غواړي چې خوږ بندرونه ولري روان دي. تاسو هم د هغې له جملې څخه یې، تاسو هم پغمان ته راغلي یئ. بس له نیکه مرغه چې ګام اخلو، یو ملګری پیدا کېږي چې ګام اخلو، یوه خوندوره څېره ګورو. نو تاسو هم د هغو څېرو په قطار کې یئ چې ډېری هیوادوال ستاسو خبرو ته، ستاسو خوږو خوږو شعرونو ته، ستاسو مینې ته اړتیا لري. نو که مهرباني وکړئ لومړی اداره ته ووایئ چې تاسو د اختر په سهار څه وکړل. نامې خدا شبله خو مو ډېره خوندوره ده، ډېر خوشحال راته معلومېږي. ته هم داشان دې خوشحاله غواړو. مهرباني وکړئ د اختر سهار مو څنګه پیل کړی دی؟ مننه تراب صاحب. اختر خو موږ د هرې سیمې بیل بیل عنعنات دي او دستور او کلتور لري. نو موږ پښتانه او خصوصا زه په کامنګل یم، دا خو تاته معلومه ده، بیا د لوی پښتیا یم. نو موږ چې د سحر رجک شو، اولین فلان د لمانځه ولرو چې لمانځه ته به ځو، نو المونځ واجب دی. بیا ښه کلي وغندو، ښه مطلب دغه دی چې لونګۍ په سر کړو، هغه خپله سنت و سنت واجب او فرض ده چې سره وځي ته شي، نو خبره لا خندوره شي که نه. نو کله چې موږ منځونه ترسره کړو راشو، بیا مطلب دا دی چې پنځه پنځه یا لس لس کسان دی کلیوال ورسره یو ځای ته شو، د یو کور ته ورځو، د بل کور ته ورځو، هغه کې لږ غونتې روټۍ خورو، هلته بل ځای لږ غونتې روټۍ خورو. نو په دې روټۍ خوراک خوراک بالکل ګیش ډېر فل شي او هغه خوند دغه دستور مو په دې ډول سره دی چې اخیری اخیری په کومه وجره انتخاب کړو چې هغه ځای نه چای وچکو، نو فیصله په دې وکړو. نو نن ګرځېدلي یو، اگر چې ډېر ستړي شوي هم یو، او بیا دغه سې د یارانو د فرا او دلته په پغمان کې زه ښه انډیوالان لرم، د هغو د مبارکیو د خاطره زه په خپله راغلم او نیکه مغه به ورته ووایو چې ستا سره ورته مخامخ شو، لا خوند یې وکړو.
نو د پښتو تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو بیا هم ستاسو خوشحالي غواړو د ښاغلي منګل د دې خوږو خبرونه بیا مننه کوو اخترېزې شېبې دي اختر دی زموږ خواږه هیوادوال کوشش کوي چې دغه خوږ اختر په خوږو خوږو میلو په خوږو خوږو بنډرونو سره تېر کړي ښاغلی منګل تاسو یادونه وکړه زموږ ډېری پښتنو سیمو کې به دغه دود او دستور شاید فرق ولري فکر کوم زموږ په سیمه البته په پکتیا کې ورته پینډې وایي د 15-15 نفره چې ګرځېږي کورونو ته دې ته پینډې وایي نو دغه رواج نورو هغه پښتنو سیمو ته چې دغه رواج پکې نشته د دغه رواج یا د دغه شان د خپل منزلو خوبي څنګه ورته په ګوته کولای شي د څومره خوبي لري څومره ښېګړې لري دا شان د ګرځېدل دومره لای شم لکه بدبي مافیا کارغته ایلی و په دنیا کې مته خپل شی راوړه نو هغه چې ګرځېدل او ګرځېدل او خپل تک تور بچای ورته راوړی و نو د افغانستان هر سیمه چې کوم دوی کوم اصول لري یا کوم انانات دي هغه د هر چا دپاره ډېر محترم دي ډېر خواږه دي نو موږ که په دې ټینګتیار وکړو چې دی موږ د پښتیا دستور او رواج چې دی دا خوندور دی خو نه د دوی دپاره هغه خوندور دي موږ ورسره موافق یو خدای دې وکړي چې موږ د دوی رواجونه وکړو دوی دې موږ وکړي تاسو په خپل دې رواج کې هغه سیمو کې چې دغه رواج نشته څنګه د دې ښېګړه ورته په ګوته کولی شئ مخکې مې یاده کړه څنګه تاسو دغه خپل خوږ رواج دوی ته درون ښودلی شئ هغه سیمه کې دغه رواج نشته نو هغې په باره کې دومره ویلی شم چې دا رواج کې یو څو خوبۍ ډېرې محترمې ورکې دي چې د دې سره یووالی مینه او محبت د دوستانو یو ځای کول او دغه صرف کیکي او په دې کې ټوکه ټکاله راځي او ډېر لاس شونه ورکې راځي ځکه چې همزول او دوستان یعنې هغه څوک په دا فینډه کې سره ځي لکه مخکې ذکر تا وکړو چې دې ته فینډه وایي چې لږ د مشر عمر خلک وي هغه یوه فینډه جوړوي که داسې وي چې ځوانان وي هغه بله فینډه وي که لږ کم عمره وي هغه بله فینډه وي نو دې کې قسم قسم حالات هغه سپینګیري چې وي مشران چې وي د تېر وخت یادونې کې د تېر وخت جمعې کې او ځوانان چې دي هغه وروره د مو د ځوانۍ خپلې جمعې کې یا ماشومان پلانی ته ورځو پیسې ته نه اخلو یا اخترای ته نه اخلو یعنې دغې ته پلانونه جوړوي نو دې شي کې دغه یو څو پیدې زه ګورم ډېر مینه پکې زیاتېږي او محبت پکې زیاتېږي ښاغلی منګل له تاسو مننه یو دوه برخې چې دي پښتنو کې زموږ خواږه پښتانه چې له دې نه تر اوسه پورې نه دي لاس په سر شوي دا ما ډېر ځوروي ښاغلی منګل صاحبه یو دا چې وړاندې له اختره یا له روژې نه وړاندې د یو چا که د کورنۍ کوم غړی وفات شوی وي نو بیا په اختر کې زموږ پښتانه ورځي د دوی کورونو ته که څه هم زموږ همدغه هیوادوال زموږ همدغه د کلي زموږ همدغه دوست زموږ ملګری د خوشحالۍ حق لري ځکه دغه خوشحالي او پروردګار پیرزو کړې ده زموږ بیا کلیوال زموږ ځینې دوستان دوی ته په اختر کې هم ورځي پاتې هه ورته کوي هغه غم چې دوی هېر شوی دی بیا ورته تازه کوي او بل دا چې زموږ خلک یو څه بوز کینه زیاته لري که حقیقت ووایو نو زموږ دا شاندې هیوادوال هم شته دی چې له اختر نه وړاندې په څه خبره سره مشکل لغلی وي خفګان لغلی وي نو بیا دوی په اختر کې نه غواړي چې سره روغبړ وکړي د اختر مبارکیانې سره وکړي دغه توکي تاسو څنګه ارزوئ څومره مناسب ولی او که مناسب نه بولئ څه ورته وایي زموږ دغه خوږو هیوادوالو ته محترم زه واړه هیوادوالو ته ولکه د هر ځای مسلمان دي د هر دولت دي اولین خبره دا ده چې اصلا د میړي فاتحه درې ورځو پورې واجب ده سنت د درې ورځو نه یغې خواته نه کیږي بل علاوه د هغې نه دغه د موږ شرم دغسې فیصله کې علاوه د هغې نه په لکه اختر ته یو کال بل کال بعد د ورتلل او د خوشحالۍ ورځو په غم بدلول دا بالکل ناروا ده د ښه کار نه دی هر سړی دې کوشش وکړي چې په خپلو منطقو کې د ډېر د تبلیغات په وجه د ډېرو د ښودنو په وجه د شیان د پلنونه ختم کړي د دستورونه د مبین نه ایسي او څوک چې بله خبره دې وکړه چې یاره په ولس کې او څوک زړبادي وي ورسره مطلب مشکلې په خپل مبین کې وي نو ښه خبره خو دا ده چې بغیر د اختره باید مکمله ورځ دوی خفه ونه اوسي شپه ورځ څلورویشت ساعته په تېر شي او بیا که دغسې ورځې په راغلې چې د اختر ورځې په راغلې په دې ورځ نه د جهنم دروازې تړلې وي د جنت دروازې خلاصې وي یو بل ته غېږې ورکول په کار وي نو وایي ما یوه هغه ده تعفه ده وایي مونږ کړه اختر په ورځې راشه وایي مونږ کړه اختر په ورځې راشه اختر په ورځې خلک دښمن کور ته ورځي نه نو دا کې به زه صرف دومره ووایم ډیره ډیره مننه ښاغلی منګل صاحب ستاسو د دې خوږې ټپې نه تاسو به وروسته بیا غزل کیږئ بیا به شعر کیږئ بیا به ټپه کیږئ
بیا به بغته شي ستاسو فوګي خبري خو وس راځو زه چې څومره معلومات لرم ستاسو سره مې مخکې څومره ناشته شي دي تاسو ډیر عمر په خلیجی هیوادونو کې تیر کړی دی عربي هیوادونو کې تاسو ډیر پاتې شوی یې زموږ په نسبت خلیجی هیوادونو خلک ولس ډیر سرمایدار دی اقتصادونه یې ښه دي زموږ په نسبت کثافه وي یو څه استعداد هم خرځه کړي چې په ارامه فضا کې ژوند کړی دی خو زموږ رواجونه تقریبا ډیرو رواجونو ته ډیر قدرمند دي ډیر ارزښت ور دي پښتانه ډیر خواږه درانه رواجونه لري تاسو هم که موږ ته دا د عربستان د رواجونو په اړه ته وغږېږئ خصوصا دا د اختر په مناسبت چې دوی هلته کې اختر څنګه لمانځي زموږ شاید ډېری هېوادوال به له دې نه خبر